خدا چې د خورته مې من یاد شو ډیره موده پس را روانه ده داسې چل کوم چې یو چرګوټې والا را غواړم په توتی ګل دوی باندې مې او اوچې والا سور کوم یه توتی ګله بچي توتی ګله بچي بیبي راشه کنه بیبي ولې یه توتی ګله بچي داسې چلوکه هغه ترور دې را روانه ده کنه نو لاړ شه پلان لري او پیسې ته واله یو چرګوټې راوړه چې وچې والله سور کړم هله بیبي ترور مې را روانه ده آو کنه مې بیبي داسې کار دی کنه چرګوټې خو والله زه کړم وړو چې دا مېلمانه خلکو کره کله کله راځي ښه آو کنه نو دا خو ورته ویم کړم بیبي هغه زما خپله ترور ده مې بیبي دا راته ووایه کنه چې صرف چرګوټي کنه کباب هم سره راوړم نه کنه توتی ګله بچي نور به بیا السې دلته راوالو او ته خالي بازار نه چرګوټي راوړه ښه بیبي ټیک شو ځه صحیح ده مې بیبي تا سره یو لس روپۍ ماتې نه وي نه کنه توتی ګله بچي پلان نه بریوالې پیسې نو هغې کې به چرګوټي هم راوالې ته به هم ته ځان لوالې ځه مې بیبي مړې ځان لې مې هغه ښکلې کیر اغشته یا توتی ګله بچي زه به سالته به د پلان نه پیسو نه بریوالې ځه خدا بیبی ٹھیک شو ځه مې بیبی خطی سم ها نا بچی خو په شلو ځه اسنه چرته تیندا کو پرا چر ګټې د لاس نه پروزی مې بیبی چر ګټې مې درا غشن نه ته بیا وې لاس نه پروزی دا بیبی سم ها زه په ما خره ها یا الله خیر زه ته تی ګله بچی الله دې مال شه زه ورزم چې دا خور لګرا ټول کم که خور مراغه وي بچی وې دا خورې سونه ګډ وټ پروت ته یار خو سکارونه خراب دي سم موسم ګډوډ دي سارا داسې میده یو نیم سل روپیا وګټلی زدا الله پاک نه بخیر غواړو نو سده بجلې بل شو سده ګیز بل شي سو وړو شو سو چینی شي سو غولی شي څه سبزی شو غوښه شو د کور یو لانجه خو نه راکنه السلام علیکم بابا وعلیکم سلام رالی بیا او راغلم تو خو بغیر اجته نه راز مې بابا ولې زما بساجتی اس راغ نم کنه یزیا تو خوشی ګر دی کنه ناراضه دل تما سره کار کوا مې بابا کارو ته اوسګار نیما دا سې کار دی کنه پیسې راکا څه دا پاره بچی وین پیسې راکا ضرور میرا روانه ده خیره چرګوټی ولا روانه یزیا سور اندر کما بابا بس 200 روپیا راځي چرګوټی پیو شلو ای زما ساده بیا په 200 باندې چرګوټی نکېږي خبر چې هغه چې په 200 والی دور کوټی وې د خوراک نی خزیا په 500 روپیا چرګوټی کیږي ها په 500 بابا هم دا څه کار دی کنه بس ملمانه کله کله راځي راکه دا 500 ای بچي ملمانه د خدای رحمت دی دا 500 مې بلې خو دي دي او موږ له خدای پاک د بل طرف راکی او لاشه چرګوټی په ولا راوړه ها بابا وین په دې خبره تاسو مننه مها مې دا څه کار کوم کنه چې بازار ته ډیر مزل دی امرګری نه میسم موټر سایکل به ته بوزم خو خیال کاوه چې خوب نشي خیال کاوه خزیا ها بابا مې خوګي کوم نه خیره ها چل راځي وم اول می پټندو کې شي رزکو اوس رالا خوخ چل راځي یا دا پاک د ماسا د زوی دا سایکل خو نه کې پټانو دلډو کې پته دي مې بابا منډه به مو سره والو چل می زکو زسم ها دا خوب نشي شابه زاب ادا ادا لاله یا الله دا گرانی ستاره طرفه ده او خدای ته زمون په ټول مسلمانانو رحم وکي او خدای زمون په دې ملک ارزانی راوړي یا الله السلام علیکم وعلیکم السلام ماوی پسوی وګي پسل نو په دړې یو دوه دړې راکا دوه دړې وړي یو
ها دي خشته وګي دي کا چا رضا چې درکم روزا کنا السلام علیکم توتی ګل و علیکم السلام الګه بیره مو د پزرا غل څنګه درایات کو مړه نوی دا پندا سے کار د کنا خپه نشي او موټر سیکل لګرو باسا به می ترور مې راځي کړه چیرې ګټه ولا راوړل ما ها او مو دا کنا مړه موټر سیکل تا نه چا منی کړی دی فشابه کنا رور مې فشابه لا باسم د نویدا نویدا چل دی زکل یا سنا چی پایی کیو چاہتے پا قلار دا ہاں ویمے پایی پینو چا تو مخا ویم دا خیر پسور بیزا با پسور را جمع سیدہ سیدہ دا کمدہ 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 ہاتی بیزا چا رسلو کنا مالا زا توتی گودا نمی درکو خو پیٹرول پا کی بیخی نشتا پیٹرول خو با پکر علاوا چی کنا داو ګوره ډیر کړی او نو وای پټرول پکې ختم شو اوس پسې چل کیږي اه دا سې کار کوم دا یو 50 روپو پکې ولا واچوم اوس سکه نو ارو شټاټیږي نه الا ام پلاغ پم کے پکیا چوما آو آو ہم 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 السلام علیکم ماما وعلیکم السلام ماما میں دے موٹر سے کا سم سٹر لکھلما دا 50 روپے پیٹرول راکھا پان دوستو آو کنا دا دوم لڑے را دا پان دوستو نی چاہیے تے رو دوم را گران شوی دے اپنا نڑی گران دی اے میں ماما دا 50 روپے کرا کے راکا او کنا راکیا چی زما دا 50 تو نگی دی مخ کے بچے 50 تو چولے دا بوز دا سولو چی دا سولو بچے ہاں اے می ماما دا سولے نا چم ہا دا 50 راکا دا 50 تو نگی دی منی جور جو میرا ویل 50 تو کی ور وتا دا 50 تو نگی دی بچے دا تے وچ نگی گی نو سا اے می ماما دا ولے تم را گران خرسے لو بڑا جا کتری کران کے دا بڑا نہ کران دا کسے دا راگی اے ماما پرے دا گوری خا سبا اوکی سبا سبا مولا کما تا زمانا مشاری خیر جگر مگا بازا پانجوز تو نگی دی زلال شا بول کم کیوا چوا ویمی چی دا غلی کنا اڈو اچو مینا اڈو وینا چی سشبا سشبا تا سی لیوانی از دفین ما چوا نا زبا چا خو مانیم سر دا پانجوز تو نگی زبا تیل کی دی اوی دا سوم رستو لکلما دا غوره پا موتر سیکل سا پیٹرول گران شو بس اس پکر شو مرگری السلام علیکم وعلیکم السلام تو یو کارو کیا تا چنچیرا دې موټر سیکل پاتیو تاړه یار دا ولی پټرول ختم کړی دی دا ګوره ومسا غریب تبالی دا څه کار دې کنه زما دې پټرول ختم کړی دی ما به یو چنچی براشي او زه هم تاسې تو چین کم چا پسې او نو کو دې چاتا وا یو نو بس پټرول ور سره نه دا پټرول دونه ګران دی یار زبا زازا ګران شو دا ګوره بابا تیل پکړی را چوری شو پړا دا باندې شوم پړق نه دي خو تیر ګران اوس پس کوم دا سه کار کوم څه چل وکوس نو دا پدې سه زما وای وای بیبی دا څومره ستړی شوم بغیر د پېښول نه کیږي انا چین بوته اوره کا چراویل ما الا دام می چرتا پکار راشی زا الا دو بو پمپ او کارو شو زا دا کار مو کما چې په موټر سیکل کې وو بو اچو ما او نو موټر سیکل ته سپاتې لګي چې وبدي کا پیٹرول تو تی بولا امدا سے اوکا
No, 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 no. The hair at Oxo, the hoodie at Oxo. As in a motorcycle, love bunchy, love us a puma. The hair, boss, was for the hair, the dear she. دا ډیر شي د خیره په درې ورځو کې نه ختمیږي او نو دا څنګه چل دی دیګ خو ما پوره یو بوتل واچولې ها دا څه کار کومه مرګر لمه دا ګاډي بوزم هغه په علاج بیږي اوس څه کینو اچر گوٹی بس نو لما بی بی بول بل سپاخ کی زما کار خونه دینو دا گورا موٹر سیکل اس خراب شو مرگر لے بوزا مچی دا ولی لشتاٹی گی باس وی می موٹر سیکل سمرا دی سل اکلما وی اندا سکار دی کنا ستا پا علاج بانی نوی دیر خفی گی وی موس پا سٹاٹی گی آو دا سکو سنے پی گی نوی داو روزا شابانا آ توتی گلا داخل چې را وستو یار مخ به بل خواط لمه مړ نه ویدا ویم سٹارټی گینا تو ګورا ویمه ستړ کړم څنګه نه سٹارټی گی تو ګورا کنا نو سره سٹارټی گی نو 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 ویمه دا ولی سچل دی وسره کو پټرول کو پاکستان یار دا ولی نه سٹارټی گی دا هو کې پټرول نه دیو دا څه کار دی کنه پټرول یې ختم کړلو او پټرول به کیا چولو او پټرول ډیر ګران یو کنه نو بیا مې دا څه کار وکړو چې شین بوتل کې مې بوا چولې او بیا په موټر سایکل کې وروا چولې هی خدای دې غر کا دې کې خلک وب نه چی دې کې خلک پټرول اچي دا څه وې او کنه نو ما څه پته لګی دا اوس پر ارتا پته ولګی دا څه کار وکړه کنه دا بوزو مال به ستاټ راولي او نو مې زه دې نوم خبرو او ویم چرته بوزم د مصري دکان ته مېمې مصري بره له سو روپۍ دي چې د پنځوس کلا د سلو پټرول دي پکې ناچول که نه نو اوس به څلور زره روپۍ لګې نو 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 نو